السلام علیکم دوستان و سوشل میڈیا پر مخه باندې د غم خبر خور شوې ده چې مفتی سلداری خکانی صاحب د ګاری په حادثه کې شهید کړی شو. دوستان و دا خبر رښتیا ده؟ مفتی صاحب د ګاری حادثه څنګه نامه کړی شو؟ مفتی صاحب کوم خاطر او چې د کوم وخت واپس و راتلو چې مفتی صاحب سره په لار کې داسې قسمه حادثه را مخې ته شو؟ ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. د دغه غنګ نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاین کلیک چینل سبسکرایب کړئ ترې نشان څخه مخه وخه چې زموږ خبري وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته آسانی سے ملاوے گی. دوستان و مفتی سلداری حقانی صاحب کم چیز نو خاص سرا تعلق لري هغه قوت د بیان د پاره تلی و س د سلبندی و د ماشومان د سلبندی و د هغه خوشاله د پاره تلی و چې کله هغه په واپسو کې خپل ابا علاقې نو کال ته تروانو د هغه ګاره په حادثه باندې ښکار شو او په هغه حادثه کې مفتی سلداری حقانی صاحب شهید کړی شو. دوستانو زمونږ نه یو نر مفتی صاحب جدا شو، زمونږ نه داسې مفتی صاحب جدا شو. دوستانو مونږ نه جرا راځي، زمونږ مفتی صاحب په مونږ باندې ډېر زیات ګران و. زمونږ مفتی صاحب زمونږ دپاره ډېرې زیاتې قربانۍ کړې وې. زمونږ مفتی صاحب ته ډېرې زیاتې سزاګانې ملو شوې وې. زمونږ مفتی صاحب زمونږ دپاره ډېرې زیاتې سزاګانې خوړلې وې. خو دوستانو نن هغه نر مولا، نن هغه پښتون مولا زمونږ نه جدا شو. دوستانو مفتی صاحب ته دعاګانې کوي چې الله تعالی والا په جنت کې اعلی مقام ورکړي. مفتی صاحب سره په ګاډۍ کې درې کسان نور موجود وو، هغه درې کسان هم شهیدان شوي دي. مفتی صاحب هم شهید شوی دی. دوستانو دا خبر په سوشل میډیا باندې ډېر زیات خور شوی دی. صحیح دا خبر خور کوي، خو دا خبر د دې لپاره خور کوي چې مفتی صاحب کو وایي الله د زړه صبر ورکړي. سبا به مفتی صاحب جنازه کېږي انشاءالله. موږ ټول به مفتی صاحب په جنازه کې شرکت کوو. د دغه رنګه نور معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نشان خامخا وخت چې موږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سمجاوي کې. والسلام.